جوړ په خیر. 215 میوان قلوردو وای چې د نیمروز لپاره د طالبانو نومول شوی والی په ګډون 216 بیا طالبان وژل شوی. میوان قلوردو په یو خبر پاڼه کې ویلي چې په تیرو 24 ساعتونو کې دفاعي او امنیتي ځواکونو د هلمند ولایت په مرکز لخکرګاه ښار، مارجی ولسوالۍ او د نیمروز ولایت په مرکز زرنج ښار په مربوطاتو کې د طالبانو غونډې او موقعیتونه له هوا او ځمکې څخه په نښه کړي. په خبر پاڼه کې راغلي چې د ځمکنیو عملیاتو او هوایي بریدونو په ترڅ کې عبدالخالق مشهور په اکابد مولوي د نیمروز لپاره د طالبانو نومول شوی والي او د هند مقاري او د هند لپاره د القاعدې شبکې 13 ترهګرو غړو په ګډون 216 ترهګرو وژل شوي او 34 نور ټپیان دي. خبر پاڼه کې راغلي چې په دې عملیاتو کې 8 موټرې، 15 موټر سایکلونه او 1 میل سقلیه سلای له منځه وړل شوي. طالبانو په دې اړه څه نه دي ویلي دي، خو تېره ورځ یې ادعا کړې چې د نیمروز ولایت دوی سقوط کړی دی او ولایت مقام ته داخل شوي دي. حکومتي چارواکو بیا په دې تړاو څه نه دي ویلي. د دې موضوع د لاباس لپاره مو دلته سټوډیو ته بلنه ورکړې د سیاسي چارو شنونکي ښاغلي مروان نووي ته. نووي صاحب، سړی مشی باس ته په خیر راغلی، له نیمروز څخه معلومات لرئ، هلته څه روان دي؟ بسم الله الرحمن الرحیم، سلام تاسې او لیدونکو ته. په ټوله کې چې د افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو د وتلو لړۍ ګړندۍ شوه او همداراز لکه باګرام اډه او نور ورته اډې پرېښودل شوې او د هغوی کچه په راټیټېدو شوه په افغانستان کې، نو په افغانستان کې امنیتي وضعیت مخ په خرابېدو شو او جنګي ازدحام مخ په زیاتېدو دی. تاسې د نیمروز ولایت یادونه وکوله، واقعا چې هلته ګډوډي ډېره رامنځته شوې ده او جنګي هم ډیر زیات ده او طالبانو ادعا کړې ده چې ګواکې هغوی د نیمروز ولایت نیولی ده. همدارز امنیه قومندانې او مقام او هم د امنیت ریاست سره د جنگ په حالت کې هغوی قرار لري او په ټولنیزو رسنیو کې هم داسې ویډیوګانې خپرې شوې دي چې د هغوی په د افغان ځواکونو په تاسیساتو همدغه شانې د هغوی په ټولو هغه وسایلو چې د هغوی په جنگ په ډګر کې ورڅخه استفاده اخیستله، په هغوی د طالبانو په لاس کې وو او همدارز د طالبانو منګلو ته ورغلي دي. دا هر هغه څه دي چې په دغه تیرو دویرو کې امریکا د افغانستان هیواد څخه مخ په وتو شوله او دغه جنګي ننګونې په افغانستان کې مخ په زیاتېدو شوې او رامنځته شولې. د نیمروز سربیره لښکرګاه او همدغه شانتې د مارشال په انخوی او یا هم میلمستون باندې هم برید شوی ده او داسې طالبان ادعا کوي چې هغې په بشپړ ډول باندې له منځه وړی ده او همدارنګه هلته ولسی پاسون هم فکر کوم رامنځته شوی ده چې بعضې جهادي قومندانان راپورته شوي دي د طالبانو په مقابل کې او هغوی د الله اکبر تر شعار یا نارې لاندې مقاومت ښودلی د طالبانو په مقابل کې او د طالبانو سره جنګیږي او د فوزي نظام څخه یې ملاتړ اعلان کړی ده. همدارس که چیرې موږ او تاسې زیر شو، په ټوله کې په ټول افغانستان کې ناامني زیاته شوې ده چې دا زما په نظر په دوو مسایلو پورې تړلې ده او په دغه دوو برخو باندې دلالت کوي. یو دا چې په نظام کې فساد شتون لري. زمونږ او ستاسې د هیواد د لوړ پوري چارواکي چې کوم دي، دوی په فساد کې ښکیل دي او همدارز وطن ته، هیواد ته، ولس ته دوی ژمن نه دي او فقط هماغه خپل شخصي موخې په نظر کې نیولې دي او هغې ته د رسېدو لپاره د مختلفو لارو چارو څخه استفاده کوي او غواړي چې هماغې ته ورسېږي. تاسو د فساد یادونه وکړه، رپورټونه له تېرې ورځې راهیسې دا وایي چې نیمروز کله د طالبانو په لاس باندې سقوط کېږي او د ښار منځ ته طالب جنګیالي ورداخلېږي بغیر له جګړې څخه یو ولایت وي پرېښودل کېږي، آیا دا حقیقت لري؟ همداسې ګورې، داسې ډېرې ګونګسې خپرې شوې دي او همداراز په ټولنیزه میډیا کې داسې خبرونه هم خپاره شوي دي چې پرته له جنګ څخه یو ولسوالۍ سقوط کوي. داسې یو خبر خپور شوی وي چې په یوه ساحه کې فوج پوستې پرې ایښې وې په داسې حال کې چې هلته بیخي جنګ رامنځته شوی نه و د طالبانو سره. نو دا هر هغه خبرې دي او هر هغه مسایل دي چې په
فساد باندې دلالت کوي، یعنی په دې معنی چې فساد په پراخه پیمانه باندې په دغه نظام کې شتون لري. او زمونږ استاد لوړ پوری چارواکي چې کوم دي، دوی په فساد کې خکیل دي. کچیر دوی په فساد کې خکیل نه وي او دغه جنگ په منظم ډول سره مهار کړي وي، نو مونږ تاسو بنند دغه سي ننګونو سره نو مخ. بل دوهمه خبره دا ده چې په نظام کې نه مسلکیت شتون لري، مسلکی اشخاص په دندو باندې نه دي ګمارل شوی دي. هر هغه څوک چې په خپل مسلک کې رسیدلې دي، هغه ته اجازه نه ده ورکړل شوی چې هغه په هغه خپل مسلک کې هلته پاتې شي. نامسلک اشخاص راغلي دي او په نظام کې په دنده باندې ګمارل شوي دي، چې پایلې مونږ او تاسې دا دي وینو چې د ډېرې ناامنۍ سره مونږ او تاسې لاس او ګریوان شوي استو. نو د جنگ نه مهارول او یا هم په منظم ډول باندې د یو منظم پلان له مخې مخته نه تګ همدغه لامل کیږي چې مونږ او تاسې دا دي نتیجې وینو. زمونږ او تاسې ګڼ شمېر هیوادوال په دغه جنگ کې له منځه لاړه، مونږ له لاسه هغوی ورکړه، مالي ځاني زیانونه او تاسو ولید دا ټول هر هغه سو چې په غیر منظم ډول باندې رامنځته شو، یعنی نه کوم پلان شتون درلود. د دې په مقابل کې کله چې امریکا وتله، باید افغان حکومت او یا هم نظامی فوز د دوی د وتلو لپاره یو منظم پلان درلودلې چې کله دوی وزي نو باید موږ د دغه پلان له مخې مخته لاړ شو. د دوی دغه کوم تشه چې دا، د دوی دا کوم خالیګا چې دا، دا باید موږ ډک کړو. خو متاسفانه دوی هغه څه ونه کولای شو او همداراز دوی راپورونه خپاره کړي وو چې د امریکا په وتلو څخه موږ پورا دغه وړتیا لرو چې د افغانستان امن خوندي وساتو او دغه کوم جنگ چې دغه همدغه شانتي په مرور د زمان سره په افغانستان کې راکم کو. خو متاسفانه دوی هغه څه ونه کول او جنگ په مرور د زمان سره مخ په زیاتېدو شو په افغانستان کې او لا هم زیاتېږي. د لوړ پورو چارواکو سفرونه به نور هیوادونو ته او همدغه راز د طالبانو ناستې د افغان لوړ پورو چارواکو سره دوی تر اوسه پورې داسې کوم مثبتې نتیجې ته نه دي رسېدلي او نه کومه مثبته لاسته راوړنه شتون لري. چې اوس که طالبان ادعا کوي چې نیمروز ولایت دوی سقوط کړی دی او په خپله ولکه کې راوسه دی، حکومت له تیرې ورځې راهیسې په دې اړه چوپه خوله ده، د دوی چوپتیا په څه معنا باندې؟ ګوري تسل صاحب، خاموشي یا چوپتیا په دې معنی چې دوی په لاس کې څه نه لري. او په ټولنیزو رسنیو کې ما مخکې یادونه وکوله چې داسې ویډیوګانې خپرې شوې دي چې یو د ولایت مقام باندې هغوی برید کړی دی او د مقام مخې ته ولاړ دوی. هغوی سره هغه کوم مهمات چې د فوجي ځواکونو زمونږ او ستاسې هغې د دوی په ولکه کې دي او د هغوی نه استفاده کوي. که هغه رینجرې او ټانګونه او نور مهمات چې ډېر د قوي وسایل د افغان ځواکونو د هغوی منګولو ته ورغلي دي او د هغې څخه دوی خپل فعالیت ته لا پسې ادامه ورکړې د طالبانو. البته او یوه خبره بله دا ده چې د امنیت شورا سره او یا هم د امنیت ریاست سره هغوی تر پرونه پورې د جنگ په حال کې وو، یعنی یوازې د امنیت ریاست څخه نور ټول دولتي تاسیسات چې کوم دي هغوی دوی نیولي وو. که هغه د ولایت مقام وو، که هغه امنیت قومنداني وه او که هغه نور تاسیسات وو، هغوی ټول نیولي دي او د طالبانو په منګولو کې دي. نو د حکومت چوپتیا او د هغوی دغه اعلامیه نخبرول په دې باندې دلالت کوي چې دغه نیمروز ولایت د طالبانو په ولکه کې دی. نیمروز که طالبانو نیولې وي، په دغه ولایت کې پراخ اغیز د طالبانو نورو کوم ولایتونو ته ګواښونه جوړولی شي؟ ګوري طالبان چې کله هم یوه سیمه نیسي، نو هغوی هر اړخیز فکر په هغه سیمه باندې کوي. هغوی په داسې سیمه باندې برید کوي یا غواړي چې په خپلو منګولو کې راولي چې د هغې سیمې څخه دوی وکولی شي په اسانه ډول باندې نورو سیمو ته خپل فعالیتونه چې کوم ده هغه انتقال کړي او یا هم مخ پر وړاندې باندې لاړ شي. نو د نیمروز ولایت سقوط او یا هم په لشکرګاه ښار کې د دوی دغه د جنگ زور یا کشاله دا په دې باندې دلالت کوي او یا هم په دې باندې ټینګار ده چې په نورو ولایتو کې هم کېدای شي ورته حالت رامنځته شي، خصوصا په ننګرهار کې او یا هم په کابل کې او یا هم په کونړ کې، چې په کونړ کې هم دغه سې جنجال رامنځته شوی ده. د کونړ ولایت زیاتې ولسوالۍ لکه ناړۍ چې کوم ده د طالبانو په ولکه کې، دا کېدای شي د ننګرهار ولایت هم ځینې نورې ولسوالۍ د طالبانو په ولکه کې شي او د طالبانو منګولو ته لاړ شي.
و همدغه راز په دغه جنگ کې چې کوم ده د ګاونډي هیوادونو لکه د پاکستان شو، ایران شو، تاجکستان شو او د سیمه هیوادونو چې کوم ده دغه پټړو باندې خپل نظریات او سرګندونې مخکاره کړي دي چې د پاکستان هیواد ویلي دي چې باید یو دریمګړی رامنځته شي او دغه جنگ ته د پای ټکی کې دي د جنگ لاري افغانستان هیڅ کلم ګټونکی کېدی نشي. همدغه شانتي اروپایي ټولنه هم اعلام خبره کړې ده چې باید یو دریمګړی ته مراجعه وشي او د دوی ترمنځ د خبرو له لارې چې کوم د دغه جنګ او یا دغه مشکلات چې کوم رامنځته شوي دي دا حل شي. تر څنګ یې نورو هیوادونو همدغسې اعلامیې خپرې کړې دي. نو زه په دې فکر یم چې تر دې دمه دغه ناستو تر اوسه پورې کومه نتیجه نه ده ورکړې. که اروپایي ټولنه اعلامیه خپروي، که ګاونډي هیوادونه اعلامیه خپروي، نو پر ځای دي چې دوی اعلامیې خپرې کړي. ورڅخه هیله او غوښتنه زمونږ دا ده د یو ځوان د یو فعال ځوان په حیث باندې چې دوی د افغانستان سره همکار شي او دغه شته جنګ ته دې د حل یوه لاره پیدا کړي او همداراز ناټو او د یونما دفتر چې کوم د هغوی یو اعلامیه خپره کړې ده چې د په طالبانو په سفرونو باندې باید بندیزونه ولګول شي. نو که چیرې دغسې وشي، امریکا هم همکار شي، ګاونډي هیوادونه هم همکار شي، همدغه شان د یونما هم همکار شي او په طالبانو باندې فشار راوارد شي تر څو دوی خبرو ته کینی او هغه منفي غوښتنې چې کوم دي د دوی د هغوی څخه تیر شي او مثبتګرایي وکړي. نو بیا باور دا ده چې طالبانو په وروستۍ اونیو کې چې د هیواد په اکثره سیمو کې جګړو ته زور ورکړی دی، د جګړې په دغه ډګر کې د افغان حکومت څخه دوی پوځي موټرونه نیولي دي او همداشانې وسلې هم ورنه نیولي دي. ویل کېږي چې دا یو ډول پیاوړي کېدل دي د وسله والو طالبانو چې پیاوړي شو د جګړې په ډګر کې. دغسې امکانات د طالبانو لاسته ورغړه او دومره پیاوړي شو، فکر کوي چې اوس به حکومت په دې باندې وتوانېږي چې په دغسې وضعیت کې له لاسه وتلي سیمې بیرته په خپله ولکه کې راولي؟ ګوره، د افغانستان اوس جوړ نظام ده، موږ او تاسې فوج لرو، همدغه شانتې ملي امنیت لرو، د سفیر دو قطه لرو، قطعات ټول موجود دي، موږ او تاسې فوج منظم ده. فقط د دې رهبریت ته ضرورت ده چې داسې یو شخصیت وي چې دغه فوج په منظم ډول باندې رهبري کړي او دوی ته سالمه لارښوونه وکړي، یو ویښتابیه روحیه ورته ورکړي چې تر څو دوی په سنګرونو کې فعاله پاتې شي او د جنګ په ډګر کې په میړانه سره وجنګیږي او د زړه نه جنګ وکوي. سرتیری معنا دا چې له خپل سره د هیواد لپاره، د هیواد ننګ او د ناموس د خوندي ساتلو لپاره، د هیوادوالو د خوندي ساتلو لپاره د خپل د سره تیر ده. نو وخت چې د خپل د سره یو شخص تیریږي، نو هغه باید د هیڅ شي پروا ونه کوي، هغه د طالب پروا ونه کوي، هغه د بل دښمن پروا ونه کوي. هغه یوازې په دا فکر واوسي چې زه څنګه وکولی شم چې دا هیواد له دښمنه څخه وساتم. نو که چیرې په دې فکر باندې او په دغه ډول باندې افغان فوز وجنګیږي، نو فکر نه کوم چې طالبان دې ګړندي شي، فکر نه کوم چې طالبان د جنگ ډګر کې همدغسې ثابت پاتې شي. د طالبان به ورځ تر بلې کمزوري کېږي. طالبانو امنیتي سکتور کې که چیرې بدون رانشي، په راتلونکو دریو شپږو میاشتو کې به د افغانستان وضعیت کومې خواته ځي؟ ګوري، که امنیتي سکتور کې بدلون راشي او کرانی شي، فقط په دغه اشخاصو افرادو باندې چې د امنیتي سکتور په راس کې دي، په دغه باندې کار وشي تر څو دغه اشخاص چې کوم ده دغه فوز په منظم ډول باندې رهبري کړي. دوی فکر نه کوم چې ژمن ووسي. مهمه ژمنتیا ده، هیوادنۍ مینه ده. فکر نه کوم که دوی د هیوادنۍ مینې په لحاظ سره په دغه ډګر کې پاتې شوي یي. که چیرې دوی پاتې شي، زه په دې متیقن یم چې دوی به په منظم ډول باندې دغه فوز رهبري کړي، دغه جنګ رهبري کړي، دغه جنګ به په تکتیکي شکل سره دوی مخې ته بوزي او طالب ته چې کوم ده دوی به شکست ورکړي. ګوري، هر مسله په افغانستان کې چې رامنځته شوې ده، هغه د جرګې له لارې حل شوې ده. افغانستان کې مسله د جنګ له لارې نه هواریږي. نو زه غوښتنه هم د طالبانو څخه او هم د حکومتي چارواکو څخه کوم چې دوی دې ټول سره راټول شي، په خپلو کې د سره کښېني او یو نتیجې ته دې راورسیږي. او په ضمن کې که چیرې داسې نه کیږي، نو بیا هم په اولسونو باندې زه غږ کوم چې اولسونه دې راپورته شي او یو ملي قیام دې رامنځته کړي د دغه تاوتریخوالي په مقابل کې، د دغه جنګ په مقابل کې، په دغه جنګ کې زمونږ ولسونه زیانمن کیږي، زمونږ ملي شتمنۍ له منځه ځي، مونږ شخصیتونه له لاسه ورکړه. لکه په دې دا تېره ورځ چې دواخان مینپال صاحب او همدغه شانتې ورته شخصیتونه مونږ له لاسه ورکړل،
دا غټول اب د جنگ لاسه جنگ زمونږ جنگ نه ده دا تپل شوی جنگ ده که دا په دې باندې ټول لوسونه پویږي چې دا جنگ په مونږ باندې چاره تپلې ده صرف لوبغاړي افغانان دي که طالب ده هم افغان ده که فوزی عسكر ده هم افغان ده که ولز ده هم افغان ده هم دغه درې دوله یا د درې قشره خلک په دې جنگ کې کوم د زیانمن کیږي طالب ده عام ولز ده او فوز ده نو دا درې ولا افغانان دي نو په ټولو باندې زغا کوم چې افغان وژنه دی په افغانستان کې نوره بند کی پر زید دي چې دوی جنگ ته ادامه ورکي په نورو برخو کې دی باید دوی مصروف شي کار دی کی ترسو مثبت بدلون په افغانستان کې رامنځته شي او افغانستان په خپل باندې بډای شي ډیر مننه نو به سب چرالې پروګرام ته ډیر مننه لامده سر مو دا خبری پروګرام پوره شو.